دوستانو دلته زموږ په پیج کې تاسو مختلف قسم ویډیوګانې کتلی شئ او د نورو دوستانو سره شریکولی شئ. خو دا هر څه نه مخکې تاسو لاړ شئ زموږ د سبسکرایب په څنګ کې د ګړنګي نشان دی دا کلیک کړئ. زموږ هر نوې ویډیو راځي تاسو ته در ورسیږي. او دوستانو موږ ستاسو لپاره کوشش کوو، زیار باسو، تکلیفونه وباسو، تاسو زموږ هره ویډیو د سره لایک کوئ، مننه. ژوند څه دی؟ د غم غمو او دردونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د سختیو او کړاوونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د غم غمو او دردونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د سختیو او کړاوونو دوهم دی. مور څه ده؟ دا مور خو مینا دا، وفا دا، دا ژوند ژوند ساده. مور څه ده؟ دا مور خو مینا دا، وفا دا، دا ژوند ژوند ساده. مور څوک ده؟ دا مور د ژوند د ارمانونو دوهم دی. مور څوک ده؟ دا مور د ژوند د ارمانونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د غم غمو او دردونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د سختیو او کړاوونو دوهم دی. المر پروزی کلمر ڈوبشی کا غربشی کا المر پروزی کلمر ڈوبشی کا غربشی کا شفشی خوستا داد یاد بل گل گل مخامونو دوهم دی. خوستا داد یاد بل گل گل مخامونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د غم غمو او دردونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د سختیو او کړاوونو دوهم دی. کا څوک دا چا د زړه د پر هر هنو ژباړ وړي؟ کا څوک دا چا د زړه د پر هر هنو ژباړ وړي؟ د مسکو پانا پانا ګلابونو دوهم دی. د مسکو پانا پانا ګلابونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د غم غمو او دردونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د سختیو کړاوونو دوهم دی. زوایا کنه څوک دی؟ یاران څوک دی؟ یاران څه دی؟ زوایا کنه څوک دی؟ یاران څوک دی؟ زړکی ناست خوګورونو دوهم دی. یاران خو خو زړکی ناست خوګورونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د غم غمو او دردونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د سختیو کړاوونو دوهم دی. پوهیږي ستا د شعر څه معنا دا سپین سپین کوچیا؟ پوهیږي ستا د شعر څه معنا دا سپین سپین کوچیا؟ د درد د انځورونو او لفظونو دوهم دی. د درد د انځورونو او لفظونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د غم غمو او دردونو دوهم دی. ژوند څه دی؟ د سختیو کړاوونو دوهم دی.